تاسو د خبرو نه هو ماته دا اندازه ولګیره چې سټوډنټس یو طرف ته کتاب ته اهمیت نه ورکوي، یا صرف ډیګري غواړي، نور نو هاو ایجوکیشن پوها دا هیڅ نه، هغه هیڅ داسې د شعور خواهش نه کوي چې یاره زه دا معاشره مونږ تعلیم یافته شو جی، ډیګري بیل شی دی، شعور معاشره کې بیل شی دی جی. تاسو که مونږ عام حالاتو کې دا ولې خرابېږي جی؟ شعور نه اخلو، دا علم خو دې لپاره چې انسان شعور واخلي. او بل حضرت علی صاحب یو قول دی چې انسان وحشي دی خو علم سره د ده وحشت کم شي، نو څومره عظیم شان خبره. او بله یونیورسټو والا هم هیڅ هغه نه، یونیورسټو والا هیڅ مخکې به بکس تقریبا پنځ سال مخکې به هر لایبرری مونږ نه راتله، اوس نه سب بکس به هم اخیسته، اوس بالکل پرچیزنګ مونږ نه کوي. اول چې هغوی په خپل علاقانو ته بکس نه خوي که نه، هغه سلایډز وغیره نوټس وغیره خپل ورکي او بس هغې نه خپل کار چلی او ډیګري ورکي، نو هغه لږ اسم نه ویلي چې بار روزي اسم نه ډیګري ورسره وي خو اسم ورسره نه ځي. او بل طرف ته پروینشل ګورنمنټ په کتابونو کې په ایجوکیشن کې هیڅ قسم نه نه هیڅ قسم کتابونو چې کوم کاروبار کوي دغه کې څه دلچسپي نشته، هیڅ دلچسپي نشته، هیڅ دلچسپي نشته. حکومت یې وخت نه پکار دی، خاص کر د پی کے پی کے ګورنمنټ لا چې کوم دلته لوکل دکانداران دي چې دی داسې یو دغو کې یونیورسټیانو سره خبرو کې چې دین هم سو پرچیزنګ کیږي چې زموږ حالات روان دي، کنی ان قریب به مونږ هم ټکوړې یا کپڑا یا داسې نور سره به شروع کړو چې تر کومه به مونږ به هغه شی خرڅو چې څه معاشره خوښوي، دا اوس معاشره نه خوښوي، نو مونږ به په دې څه کړو جی. نو دا زموږ دا زوال ډېره غټه نښه ده جی. که تاسو یورپ وګورئ نو هغه ماشاءالله د کتاب ډېر قدردان دي، کتاب اوس هم هلته کې ویلې کېږي، خلک یې خوښوي. نو تاسو دغه معاشرې حل وګورئ او زمونږ د معاشرې دا زندگی وګورئ جی. السلام علیکم.